ځکه چې زیاتره لکه چې کوم ډیم خبره هغه وکړه چې هغه د سیاست کار شو نن چونکه دا غر پروت ته موږ زیاتره د موږ دا خبره کو چې یار دا زموږ غر ډوبیږي اوس موږ دا ډوبیږي حقیقت ته چې نقصان دی زموږ مال ته به مته شي نقصان یا ځنه کې دي زموږ خشا کې زموږ نور مته سه زرای مدن دا غینی خدای په نسبت باندې چې کوم کوم سيزونه د ډیم سره تړلې شي دي د قوم په مفاداتو کرا روان دي چې پای کې تعلیم شامل دی پای کې صحت شامل دی پاکستان روډونه شامل دی پاکستانی روډونه شامل دی غرب موږ سمره مدن وکي سمره خلکو د دې غن مدن اخستې دي خو که چېرته د پنډلې ته یو نیر وشي نو دا خلک به ترقی یافته شي که بنشي چونکه دغه اوس د غر نه موږ کومه فایده اخستې خو د کینو وسلې د پاره مته چې د یو کیمپس دلته وتړلې شي او دلته راوړلې شي دا غي به سمره مدن دی قوم ته وشي دغه نه علاوه چونکه دا روډ د وسط پنډلې دا روډ تاسو ګوري سمله مته کمزور دی دغه تاسو موږ د بیمارانو مثلا بار بار موږ بیانو چې بیمار پېښور تولو یا ډېرې تولو ناګه مته چې مخکې درسې دونه نمرې نو هغه دا سيزونه ټول په دې کې شامل دي ان شاء الله امید د خدای نه دی مناسب ته باقی پاتې ټول